د شمالي کوریا رهبر کیم جونګ اون په یو اوږد لیموزین موټر کې و چې د شمالي کوریا بیرغ پرې راپېده او ډیرو نورو تور موټرونو بدرګه کاوه. تر دې مخکې هغه الوتکه چې کیم جونګ اون پکې سفر کاوه د سنگاپور په هوایي ډګر کې د ډیرو سختو امنیتي تدابیرو په ترڅ کې ښکته شوله. د سنگاپور په هوایي ډګر کې د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر ویویان بالاکرشنن د کیم جونګ اون هرکلی وکړ. د سنگاپور صدر اعظم لی سین لونګ، د ولسمشر ټرمپ او شمالي کوریا د مشر کیم جونګ اون سرمشریزه غونډه ډیره مهمه وبلله. دا ډیره مهمه غونډه ده. دا شمالي کوریا د غیر اټومي کولو ستونزه نه یوازې د کوریا په ټاپو وزمه اغیزې لري، بلکې د ټولې سیمې پر امنیت اغیزې لرلی شي. نه یوازې پر شمال ختیځ آسیا اغیزې لري، بلکې په ټوله آسیا اغیزې لرلی شي. رپورټ وایي له ولسمشر ټرمپ سره ملاقات د کیم جونګ اون او د حاکمې کورنۍ ارزو او هیله پوره کوي، ځکه نړیوال مشروعیت پیدا کوي. دا ډیر غټ امتیاز دی چې شمالي کوریا یې په نړیواله کچه د څو لسیزو تجرید نه وروسته ترلاسه کوي. ولسمشر ډونالډ ټرمپ له کیم سره د هغه د رژیم په خوندیتوب، په اقتصادي پانګونه، حتی سپینې ماڼۍ ته بلنه کې مرسته کولی شي. له ډیرو سره دا پوښتنه ده چې سنگاپور ولې د دې مجلس لپاره وټاکل شو. راپورټ وایي چې سنگاپور خپل ځان د نړۍ د ډیرو زیرکو ملتونو په توګه حسابوي. احصایې څرګندوي چې یو سنگاپورۍ د ورځې 14 ساعته په ډیجیټلي کارونو مصروف وي. نو ټکنالوژي حکومت ته دا اسانه کوي چې خلک وڅاري، په کمرو باندې څارل او د هغوی د ایمیلونو او ټلیفونونو څارل، او ان تر دې چې د هغوی خصوصي خبرې هم څارل کیدلی شي. سنگاپور په ټوله نړۍ کې د جرم کمه فیصدي لري. له همدې امله دا ډېر مناسب ځای دی چې یو داسې حساسه نړیواله غونډه پکې وشي. سنگاپور دا تضمین کولی شي چې د ولسمشر ډونالډ ټرمپ خلاف به مظاهرې نه وي او د کیم جونګ اون خلاف به هم کومه مظاهره نه کیږي. له بل پلوه به کومه امنیتي اندېښنه او خطر هم نه وي، ځکه هر څه به په مداومه توګه څارل کیږي. ولسمشر ټرمپ د غونډې په باب امریکا غږ ته وویل دی د ډېر باور احساس کوي چې په دې بې سابقې غونډې کې ګډون کوي، او دی په دې باور دی چې کیم جونګ اون چې د ده په نیمایي عمر لري غواړي د خپل هیواد لپاره ستر کارونه سرته ورسوي. خو ولسمشر ډونالډ ټرمپ د احتیاط او خبرداري په توګه وویل چې دا یو ځلي فرصت دی او دا فرصت به بیا ونه لري که چیرې خبرې په سمه لاره ولاړې نه شي.